ما یو پیر دا مسئله بیان کړې وه د واده د شپې آداب ما بیانول ډېر پخوانی بیان و ډېر پخوانی نو هلته ما بیا دا خبره ذکر کړې وه چې که چېرته د ښځه او خاوند یو ځای غسل وکړي نو دا هم ثابت دي چې ښځه او خاوند یو ځای غسل وکړي عوام پرېږده بعض مولیانو او زما خبره نه مخکې نه شاته دی نه دی راغست منځ کې داسې یو مینټ خبره هم نه وه هغې ته داسې کټ کړه او هغه ورکو زما تصویر ورسره لګولی وي د وهابیانو مذهب ښه عوام اوس د دې مولیانو چې کوم عوام وي د هغو باره کښې څه خیل هغه به دوی نه زیات وي ځکه چې هغه له عوام دي نو هغو به لاندې استغفرالله استغفرالله لیکل ولو وي دا پکې بله راووته ډیش ګوره اس خبره نه ده پیلم ګوره څه خبره نه ده ټیک ټاک ګوره څه خبره نه ده پردو ښځو سره ګپ لګوه څه خبره نه ده پردو زنانو لغړ تصویران ګوره څه خبره نه ده په لارو کوڅو کې جنکو ته ګوره څه خبره نه ده هلکانو ته ګوره چې ګیره او بریتې نه یې راختلي څه خبره نه ده چرس کې څه خبره نه ده بنګس کې څه خبره نه ده سود خوره څه خبره نه ده شراب کې څه خبره نه ده خو خپلې ښځې سره لامبل الو یا الله توبه استغفرالله خپلې ښځې سره لامبل ودې کې سړي ښځې سره لامبل گنجائش شریعت ورکړی دی ته څوک یې چې په دې اعتراض کوې او صرف گنجائش نه دی چې شریعت مسله بیان کړې چې او کیدی شي بلکې پیغمبر تطبیق کړې ده په خپله کړې ده ته د هغه نه زیات تقواداري ته د هغه نه زیات حیاناکي او ښځه او خاوند هغه رشته ده هغه رشته ده چې الله وي دا د یو بل جامه ده قرآن کې هن لباس لكم وانتم لباس لهم جامع وتولي ویلی دا یو تفسیر داره چی پدی بدن ته نږدې شي چې دا جامع ده نو دوی دی یو بل د پاره دغه حیثیت لري یعنی دا خزه خاون چې دی یو بل سره ملو شو کپړې نه په بدن باندې نو دی یو بل د پاره جامع شي نو چې یو خزه د خپل خاون بدن لیدې شي او خاون د خپل خزه بدن ټول لیدې شي نو بیا دلته ولې مسله داسې ګډه وړه شو چې یاره لامبي به څنګه یو ځای گنجایش شریعت ورکړی ما تا خو نه دی ورکړی او ښځه خاوند دي چې د یو بل سره کوروالی کوي اخوا څه پاتې شو د یو ځای لامبل غټه خبره که د کوروالی کول غټه خبره کوروالی کول غټه خبره نو دا کومه خبره شو چې یاره یو ځای لامبل یو ده بل دې سره مینه محبت ډېریږي د ښځې او خاوند په منځ کې الحمدلله زمنګ اسلام چې موږ ته کومه طریقه د ژوند د تیرولو ښوولې ده چې د هغې نه ډېر غافلې دي که دا طریقه دې خپله کړه په ژوند کې به دې سکون او مینه محبت آرام خوشحالي هر څه به پکې راشي خو کله چې دا د طریقه معلومه شو دا د ډمانو ده د عشق مشق د قیسې نه وي دا ټولې جالي مالي دي او دا په دې ټپو او غزلو کې کېږي ته راشه اسلام ولوله چې څومره د مینې محبت طریقې موږ ته ښوولې دي چې ژوند کې زموږ مینه محبت راشي ښځې خاون له هر هغه لار کولو کړې ده چې د هغې سره مینه محبت ډېرېږي یعنی تر دې دې ته وګوره دې ته سوچ وکړه دروغ ویل حرام دي خو که ښځه خاون یو بل ته داسې خبره کوي چې مینه محبت پرې ډېر شي په دې کې دروغ ویل هم جایز دي یعنی دومره گنجایش یې تاله درکړی څه ضرورت دی موږ ته چې موږ د هندوانو نه او د انګریزانو نه او د فحاشو خلکو نه د مینه محبت طریقې زده کوو او هغه مینه محبت نه دی هغه فسق او فجور دی موږ سره مینه محبت لارې شتې خو که چېرته یو څوک راولږي او دغه لار بیانوي نو بس دا بعض به پکې غوږونو له لاسونه ولي وي توبه یا الله توبه ته توبه د ټیک ټاک نه ولي نه وباسي چې توبه دلته وباسي او توبه د فیسبوک د جاخو نه ولي نه وباسي چې دلته وباسي ته به چې موږ بالکل خبر نه یو